نن به درته په دې ویډیو کې دوه مسلې بیانوم. اولنۍ مسله دا ده چې آیا زنانه په خپل سر کې د ویښتو د غټولو دپاره یا د ویښتو د ګڼولو دپاره نور ویښته لګولی شي او که نه. او دویمه مسله چې آیا په مصنوعي ویښتو باندې د مسې څه حکم دی، مسه به پې کوي او که نه به پې کوي. اولنۍ چې کومه مسله ده چې آیا زنانه په خپل سر کې نور ویښته لګولی شي او که نشي لګولی، چې د هغې په وجه باندې دا ویښته ګڼ شي او دا ویښته چې دی هغه اوږده شي. نو د دې مسلې جواب دا دی که بالفرض دا زنانه په د خپل سر کې د بل انسان ویښته لګول غواړي، نو په دې صورت کې خو دا بالکل ګناه کبیره ده. دا بالکل د بل انسان ویښته چې دی د دې نه پیغمبر علیه السلام منع فرمایل او بلکې لعنت په ویلې د حدیث شریف راځي لعن الله الواصل والمستوصل. الله تعالی په هغه ښځه باندې کومه ښځه چې بل چاته په سر کې ویښته لګوي، او الله تعالی په هغه ښځه باندې هم لعنت ویلی دی کومه ښځه چې په خپل سر کې د ویښتو او د ویښتو د اوږدوالي دپاره د نور انسانانو ویښته لګوي. نو الله تعالی چونکې لعنت چې دی نو په هغه ښځو باندې وایي، نو په دې وجه باندې د یو زنانه دپاره دا جایز نه دي بلکې ګناه کبیره ده چې په خپل سر کې د نور انسانانو ویښته چې دی هغه ولګوي د دغې حدیث په رڼا کې. دویمه کومه مسله چې ده چې آیا په مصنوعي ویښتو باندې مسه کول دا جایز دی او که جایز نه دي. نو څنګه چې دا اولنۍ مسله مونږ بیان کړله چې د انسان ویښته خو چې دی بالکل لګول د بل انسان ویښته په خپل سر کې لګول دا خو ګناه کبیره ده. خو که بالفرض یو کس د هغه په سر باندې ویښته نه وي او هغه خامخا ویښته لګول غواړي، نو د انسان او د خنزیر د ویښتو نه علاوه که نور مصنوعي ویښته لګوي نو بالکل هغه لګولی شي. خو بیا د دې د مسې به څه حکم وي، په دې باندې به مسه څنګه کیږي. نو که بالفرض دا مصنوعي ویښته په داسې طریقه باندې ولګوله چې هغه بالکل د دې سر یو حصه وګرځېدل او بالکل هغه داسې فکس شو چې هغه نه لرې کېږي، نو دا بالکل دا د دې سر یو حصه شوله، د دغه ویښتو حصه شوله، په هغې باندې که سړی مسه کوي نو بالکل کولی شي. خو که بالفرض دا ویښته په اسانتیا سره لرې کېږي نو بیا به دا ویښته چې دی هغه لرې کوي او بیا په سر باندې چې دی مسه کوي، په دې طریقه باندې به چې دی نو د دا مسه ادا کېږي.